بسم الله الرحمن الرحيم ده سنل کندهار میڈیا چینل قدر مون لیدونکو السلام علیکم پدې هله چې جوړ او روغ وست او د صحت په جامو کې وست قدر مون لیدونکو نن د نوروز لومړی ورځ ده راغلی ما خاطیز ولسوالۍ ته البته د شاغه زیارت ته هغه مسافر ورنه او خوندې چې په ډیر وخت یې خاطیز ولسوالۍ نه ولیدلې همدارنګه د شاغه زیارت یې نه ولیدلې نو غواړم چې د ویډیو له طریقه څخه یې ورته وړاندې کړم بیا هم زموږ سره مل پاتې شي قدرمنه لیدونکو بیا هم شرغ لاس دادی د شاغه مبارک خاص زیارت سره ولاړو غواړم د دغه کلیوال اجي صاحب سره څو خبرې وکړم مهرباني چې صاحب تاسو نوم زما نوم بارزه د خاطر د ولسوالۍ اوسېدونکی کلی مې بوم کلی چې بوم دی د بوم بوم څه معنا دي سر معنا یو کلی یو دا نوم یې د بوم هو د بوم په نامه دی بوم هغه نوم دی چې معنا د بوم غونډه چې ورته دا ښه نوم ښاغلی بارکزی صاحب د څو کلو په شاوخوا یاست د هغه څلوېښت په شاوخوا کې څلوېښت یو څلوېښت څونه وخت کېږي چې دلې تاسو اوسېږئ تقریبا دلې ته م بس پیدایش شوی دی او بیا د کندهار په ولایت کې هلته م څه وخت تېر کړی نو له دغې ولسوالۍ شاو کلی م بوم دغه بوم کلی ستاسو کلی چې دی د زیارت څخه څونه لیرې دی تقریبا داسې یو دغه کیلومتره به لیرې څلوېښت یا دېرش کیلومتره دلته دغه د شاغه زیارت ته په کومو ورځو باندې خلک ډېر راځي نو د نمروز په وخت کې موږ ډېر ځای ته راغلي ډېرې میلې وې چې هغه تېر نظام کې وې چې دلته په دې غرو په لمنو کې هم ځایونه نه وو اوس هم دا دغه چې راغلي دي خلک ډېر دغه کې پخوا چې دلته جنګونه وه څوک نه اوس خلک ډېر میلو ته راځي ډېر ښه امنیت دی ډېر ښه دغه دی خلک بس کس په کس فرض نشته مشکل حل دی انشاءالله نو دغه دی اوس معنا دغه نشته راځي خلک میلو ته ډېر راځي د شاغه میلو ته مشکل نشته انشاءالله امنیت لاړه دی دغه نشته مخکې پخوا ډېر خلک راتله خو د جنګ په وخت کې نه راتله اوس راځي په عادي ورځو کې چې مثلا د نوروز ورځ نه یې پنجشنبه او جمعه هم خلک راځي نو د جمعې په ورځ د جمعې شپه زیات کنداریان میلول د چرشه راځي بدلې به چیرې اوسېږي نو خو دغه تعمیرات یې جوړ کړي دي اګل هغه شرزي جوړ کړي دي نو هغو کې به وټاکونه نیسي یا خیمې ودروي دا خو مخکې تخریب شوي وو نو بیا ترمیم شوه جوړ شوه نو داسې هم نه راته معلومېږي چې دوی به اوس ترمیم کړي په دې حکومت کې به نه مخکې خو ترمیم وو جوړ وو ما په خپله معنا دلې میلې پښته کړي دي انډیوالان وو ورته راغلي دغه څه د کندهار څه د ارغنداب څه د دې ځای څه ورته راتلو دلې مو شپې کولې میلې مو کولې دلته اوبه څنګه دي اوبه ان شاء الله د زموږ علاقه چې د بوم علاقه دا لاس په بار بار راځي چې ډیر شي اوبه دي دا سی اوبه دي چې د معنا لکه د دریاب ته چې ماشینان مېښې دي او شه ده نست به خدای الله راځي دا سی اوبه دي او چې یو شی دی هغه کوي چې یو میوه دا هغه کوي خوږی دی اوبه دا سی خوږی دي چې په افغانستان کې د شمال په پټ کې دا سی خوږی اوبه مینه دي ډیر مننه لوبي مکړی دي یار نه د مش په داسې وخت کې و چې هغه ډېر زیات په وخت کې جنگونه و هغه دغه په روسان په وخت کې ستاسو په وخت کې کومې لوبې ډېرې وې مش په وخت کې بس دغه دغه ډېر و معنی چې موږ کوله د خصې و دغه ډېر و یا بجې دې ډېر شاغلی برګزی صاحب اوس کومې لوبې دلته په خاکریز ولسوالۍ کې شتون لري کومې لوبې ډېرې کیږي اوس یا اوس خو داسې لوبې نه کیږي داسې میلو ته ځي خلک تفریح ته ځي ټول افغانستان کې معنا چې یو دغه ولري موټر ولري د جوب خرڅ ولري افغانستان کې ګرځي نه دي ګرځېدلي داخله ډېر مننه فرزي صاحب ځوانان ته پیغام چې شته بس پیغام یې دا دی چې بس ټول ځوانانو ته چې زده کړی و ماشاءالله ډېر زده کړی و کې د زده کړی ارمان لرم او د خط ارمان لرم ډېر ارمان لرم تاسو بس زده کړی نو خو دغه ارمان خو زه د ولي وامه دغه مې ارمان یې ځوانان ته چې زده کړی و کې مکتب وایي درس وایي به سي واجی ډېر د افغانستان اندغه خوري سر نو په تا دغه دغه دي چې بس دی خپل زده کړی و زده کړی و دا باندې ډېر ارمان لرم ډېر زیات مننه
ستاسنم زمانم محمد اسماعیل محمد اسماعیل جان څونه وخت کیږي تاسو دغه دکان داری کوي یو کال کیږي کال کیږي مخکې مو کوم کاروبار کوي مخکې روزانه کولانه دي روزانه او بل کار نو اوس داسې چې دی شکر دی خدای سره راځي او لارې لسوی دي خلک راځي موږ د کار سره ډېر خوشحاله بالا د ورځې 1500 غني روزانه راباس بالا بل کار نه کوو نه محمد اسماعیل جان څه کار یې ستاسې دار تلرش قال يوم بس ليش قال يعني كم كيز وانا ما شاء الله ما شاء الله ودم كريم واه شاء ما شاء الله شو بتشاندل يو بشيل رب يو بشيل رب هذا فتح بقى بس غم ندركية رتش بندية تكاربات ترتسن تاسو مكتب هم وايس هي يا مكتب نوايس طب ولا سما سوزا فارغة ما ما شاء الله غرامة من ما شاء الله ما شاء الله لا خدا كارختيو فهمتون وين شيء وين خدا كارشي اختيو اسمع دام دم اذا فدا كان داري اختيو قال كار ناس قولا فبفار دير شادي خلق راضي رشتي دير بار دي ما سوداء كيجي فبفار فرقم شلار بندي بيخو سوك نو دلسا انا خلق نو خلق نو قلت خاقريز والسواليتا دشاغا زيارتا خلق په کوم ورځ کې ډیر راځي د جمعې په ورځ خلک ډیر راځي نو د جمعې بعد بیا زنانې ډیر راځي او د چهارشنبې او د پنجشنبې په ورځ بیا مردانه ډیر دي نو د جمعې په ورځ خاص د جمعې په ورځ خلک ډیر راځي نو اصلي د جمعې په شپه ډیر خلک راځي مشپه تیاری هم ورځ بیا د جمعې پر مازیګر راځي شو کې نو د دې اتاقونو کورونه بیا ستا چې دی هغه د شپې گزاره کوي او د تعمیران چې دی هغه د شاروالي په لاس کې دی شاروال ورته خلاصي او دلته چې دی د ملنګیانو د شاغه ملنګیانو خدمتکاران چې دی د تسلور پنځه دانې مسافرخانې دي نو په دغه کې هم خلک راځي او دلته پنځه دانې شپږ دانې مسافرخانې دي دا بیا جلا د شاغه د ملنګان په لاس کې دی او هغه تعمیران چې دی هغه د شاروال په لاس کې دی شا اسمیل جانه د کوم لوبي شو کې کوم لوبي ډیر کړی دی نو کوس د لې په مکتب کې د والیبال مې ډیر کول والیبال ډیر کول وو وس هغه نس بازار ته شهر ته په څونه وخت زی بازار ته نو چې دغه سودا سودا خلاصې په سر شپږ ورځې تیر شوې د بازار څوکې بله د شار ژوند ښه خوند تر کوي او که یا دغه د خاکریز ولسوالۍ ژوند ښه یا دا خوند په څه خاطر باندې د ولسوالۍ ژوند ښه خوند تر کوي چې دی دا خو اسمه زموږ ځای دی مونږ دا شاوای دی ښه خوند کوي ځای دی نه دی ښه چغرونه دی منظرې ځایونه لري نه دی بله په دا خاطر نو دلته خالي غرونه چې منظرې ځایونه چې بازار کې خو ششری خان ستا ش نوې خرڅیږي ش اسکرمان ستا په بازار کې دغه وا سره مو سره بلد نه یو دل څه یو سمخته یو لا چې ارسو نه یو دل یز مو زړه خوشاله ډیر زیات مننه چې مرکه تاسو سره ډیر تشبندې چې مبارکه کچیر ګران پتون خپل ځان او خپل نوم ورو پیژنه زمانم رمضان رمضان او رمضان شه څو نو وخت کې چې په خاکریز ولسوالۍ کې تاسو دغه تسپی او کلی بندان تر څنګه دغه تو بندان چې تر زړیږي دغه کاروبار کوي خرڅوي است یاره که درته وایم نو شوروي چې وته د هغه رایست دغه تو بندونه دا غړي ځخ اخوا دا شیان نو ګادو دا چا مو بس دا بله بله او اوس نو چې دا شامه خدای د بل جانسته بله هغه شیان اوس نو د کندار شامه د لیا بس یو چای درای او ودا غوري بس آیان ماشا الله دې شه اندې څو کال اوس نو نو ډیر وخت کې ګوره شم کال او څو کال هغه مجاهدین بله مجاهدین اوس بیا طالبان طالبان بله هغه چې داسې دغه ځان جوړیش کال شل کال د دا رجل بس نو ډیر وخت ډیر وخت کیږي رمضان کا ته چیرې ګران په څنګه ته تاس خپل عمر وشو تاس په څو کال یاس نو دا شوروي چې افغانستان ته راځي څو کال تقریبا دغه څو بیش کال شاو ما پکې داوود بابا په وخت ما په یاد دا داوود بابا
والي صاحب لن تراني شاغط بس أغا وقت لازا غطا شاش ودوام دريم سنت من دار أغا وقت لازا مكتب مكتب دي كم مكتب ويلي دي أول دوام دريم فكم مكتب دي أنت مكتب وأغا مجايدين لنا تشيش بنا مو أغا مكتب أغا شبوت يو مكتب شو النمي داغا دالمانا جيسا آخا تبيا اتصال مانو سوين بس تاسي وزايا أغا ميتل زايا شاش ناقا شنو مجايدين غالي بس أرا أغا زايا غنا شا يعني تلبيش كالك يشتا داغا كار بار وانا داغا كار وانا داغا بس بس بزارة نبا شا دبريش سوصة دا كيجي قاي داغا شو وقت دارا غالي شبا دريو رزك سنافا داخل شو وقت باش راسي تنزا سوا دريل سوا سلوا سوا قاني زارا وقاني يم كير باش ديني دا الشعب عبك دار دي بانا قاي يي قاي ني باش منغا سبا موقفل بانا ناتا دابا بسبا عبك يارا فكم وقتو كستاش سوا دار دير كيجي مثلا اصليقو قوار كدا وص طالبان شي راسي ما يوصن غبي وصو دا يستاك فدا مخرجين باش اوش ارس امنياتي سوداي سوداي كيش باكيان دا ارس داي بيس انسانان ساي ساري انسانان سوداي باش غرمين يمر شي بانا بيو تناسي دمدنجي او سو رمضان كا شكر دي الحمد لله و دغونا امنيت برابر دي امنيت دارد وردي سوداي ان شاء الله الرحمن دغونا سانا توكل فرنا دي وش نو رمضان كا دغ برتوچ دغ شان برتدي كاميرمن صاحب هم دغشان تاسو ته وشي هغه به هم ویډیو راولي دته چې په دغشان ته ایشي دي تا خپل چی شو کړی دی په شي کې تاسو لاس هنر کچیر ګران خو څنګه کا وشه دغه تخته مر جوړو بله چې راوخ یا کوم څه سپیچ ته جوړ کړی دغه دغه مر جوړو غواره دغه خپل دغه شفاف پروان پروان دا ګور دا څنګه غانې مز جوړو شهر پسوان شهر دا ار دانه نه دي دا بس یو کار دا واز بس دا ودا دا راوخ ته وو چې دا په ګران کې کومونه ګران کې کوم خو رمضان کا د ډیر هنر شفتي هم دي او ماشاله ډیر شسته سپي هم جوړه کړو دا واز بس دا په دې دا رقم د پری دي دا چې یو مجره دا چې خدمتای شاد. داغ بیا مش پکې شمه ته وو داغ څو درې دانې چې جوړې دي بس بس انا دا یې پلا خوانه وې یا یې سره کې وې بس یا یې جوړ وې یا یې رقمه وې و هم کار کې جامو ښه تا تر شي بي ته دې ماشينري تاسې موږ ورکی شته کده دې یا په کور کې موږ یو خوان در موږ بل څه نه نه شخ بس واخ دې لاس کار کوي نو په دغه کې چې دې په مزالیان په فرق بس دا د بس لري بس نه اندرې بل هغه لندره نه وکړم دران از موږ دا یو سواند یو برمان بس یو داس کمانه کنه بس بس نو سینا اجر رمضان کا دغه سپیچ ما په لاس کې دي دا ستاسو د لاس هنر دی جوړ دی دا یعنی چې ټول په سوان باندې تاسو جوړ کړی دي سی په رحمان یو په د بر په زیرا دا که سره شاید جوړ شي ماشاءالله ماشاءالله ګران کوم کو وګوري رمضان کا د خپل لاس په هنر سره څومره شخصیت سپی جوړ کړی دی چې هغه د پارک هیڅ کمالات نشته په شي کې البته ټول د د لاس هنر دی په شي کې رمضان کا کچی رتبه دا سپی څو د نیدي دا نه نیدي نه دی دا نیدي او دا څو د نیدي هغه نه نه شخدم دا په څو دي دا په پنځله سو کاندای اخر یو په یو په دوله سو کاندای په زر کاندای دا بیا په 2000 بل کو په پنځله سو کاندای نام اخر ته دې دا نه غټه دی و یا دا بیا په دبر کې شا ولې دې په څه خاطر دا ګوره په دې دا چې دې مو درې رقم دا چې دې یو دا یو شا یعنی ټول یو رنگ دی و یو شا ماشاءالله ماشاءالله دې شا هغه دانې مور جوړ ګوره دا کار لا پلا ماشاءالله دا فناست دغه شی نشو تاسو په ځان یې جوړو ماشاءالله اجر رمضان کا هنر مو د ستایل ور دي او د سپوتر څنګه نور تاسو ستاسو لاسي هنر تاسو نور چی جوړ کړی دي موږ نو بالا نور د دبر کډوان نو ځای بس بس پر یو نقشه چې یو ادا یو نقشه پیدا کړی نو خلک جوړ وای بس بس نو خلک چې دی اوس دبر نه دی اوس طالبان فایبان سره دبر یې باندې کې دا د سپوټ لپاره وو دا تاسو دا دانی انا اوس په خوام دا د بری غوځونه اوس یو ځای مې دا سپیر زما څو ځای په سپورت بس اخر جوړو بس نو اوس نو کور چې طالبان صاحبان د خیر فن نو د بری لکی شه پر تبا یعنی تخبل تسبیح شروع کړي خپل تولید شروع کړي رمضان کا دا د بری هم وینم دا هم فکر کوم د ډبرو څخه جوړ شوی دی دا هم ستاد لاس دی
کنه دا مردانه یی مردانه یی ام زنانه یی ام مردانه دا پلاستیک په غاړه کې یی په غاړه کې شک دا بیا څه شوی خلک بس یی یو دانه رانیسی بس په ځامن په غاړه کې بس شغه په ځاړه باندې ځای کې بس نه دا د ډیر مرزوره پر شوی دا نه دی اکثره ون یو سره یو په سرګین په بازار کې نه بس په یو نفر ما پرم بس هغه ول خپل کوټمن وګوره ډیر دوايي ډیر خارښت بس یو وخت قرار ونه خپل ځان په دې په څنډه معلومات کړی سپېڅلې قرار نه دا هغه تشبيه چې یو شپه په پر باندې سره دا مو په ما سره نو هغه مار و بس بس دا د مار ولونه څنګه نشه نه کوي الله پاک شفا ورکړي ما دا د بری فضا کې شکه دا مران دا دا فکر کوم درنه زیاته فار په ماشاءالله دې شکه دا د انا په څور کوي دا د انا په اخر نه پتون جوشي وو په جو جو صفواني هو او دا بیا چې دی دا بیا ډبره نه کار نه دی بس تا غړ کې دا باندې په دې شو شا ټول په دې شو باندې شا هغه بیا خاطر دا نه دی هغه دی نه کار اجر مزانه کا دا څو بندا چې سړي جه هو چې ته په بند وایي هو دا نه شاغه په بند شا شاغه په بندونه دی دا تاسو خپل جوړوي ما مو مستقوي په کور کې جوړوي دا ته وبندونه د شاهه نه نه چې دې دا د مخران په څیر کېږي شو او هغه چې دې هغه نه مخکلانه دي په توغن د مخران شو او هغه کښنی هغه کښنی هغه بیا د کښنیانه د غاړې شو په غاړه کې یې دا تاسو څنګه جوړوي چې دا نه پلا دا کور دا بندونه دا کوي بای یا دا هغه ځان ګولې کې شو شو دا نه دا پخې دي دا هغه په دانش تاسو جوړوي په څومره وخت جوړیږي دا جوړېده اسامه څونه وخت نیسي چې ټول مکمل جوړوي تاسو پداس د کیټ دی پداس د کیټ دا غو دا نه په شروع کوم اخري په کوم ځای په کوم ځای سم وایم چې په دې کې ماشاءالله ماشاءالله دا که څوک یا مثلا اډر در کې یا فرمایش در کې چې زه دا سی په بند غواړم یا تاسو کولی شئ چې جوړ کړئ ماشاءالله او چې سب دا راته چې تاسو خپل کار سره په شاله سانه شو کوم دی مخ خو چې په نیمه دوډه ورسېږي مو څه پاتې ارڅ چې بعده خوشی کاکاز شوبد ار ادا استاس مشران هم دا کار کړی دی ونه خو موږ غواره دا چې راوي چې رانه موږ وخت وګړه بس موږ یو نه فن دا چې دا نه نو بس نو کرا کرا سره په نه موږ بس نو دا چې ایدات لرم بس پس دا شي ام اول موږ ته د شهر راغلم دا نو نو شي ام دا نه خو اجي صاحب دا مو ته چې دا استاس چې په پام کې ځه چې کړی دی دا ځای راته سي يا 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 مفتي دا ځای ما هغه حکومت نو مسافه سره نه دا شانت شي يل ماشي اجي صاحب ډیر زیات مننه کوم چې وخت راکې او اخري شي په دې کې مشترک څه کومه ا چې ما خو دې دا کار نه وې دا کار نه مني شي نه شا زه سيو فراز شي په کار کې نه شي نه لوبي دې کړې چې نه کوم لوبي دې شپې وې هغه وخت په ځکه کشر وم دا وځنه نه کېږي د کور په ځوان د تاسو باندې دا ایت و کار دا ورته دغه اجر مزانا کا ځوانان ته پیغام شي نو نه دی افغانستان قرار و الله امین دا د اسلام سره الله امین اجر مزانا کا ستاسو تجربه یو ترخه یا پروژه خاطر به هم رسول شي نو ترخه پروژه خاطر نو دا غده چې یخی جام یخی پازاو او دا غوښته وخت نه راغلی چې په کار د کور کې نیمه ورنه اسلام نام کنه او نه دا هم نه اوس چې یو خانه زه اوس که ساته کې دی ار سره کې هغه یو وخت مو کوم دی هغه په څنګه زره وانه بس الله جنا ته ژوند لري رمضان کا بخښ په ډیره کې چې تاسو چای د وخت ډیره زیاته مننه